بسم الله الرحمن الرحیم ټول محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول بار ته خو جوړوي محترم دوستانو لکه څنګه چې ټول ته معلومات شته چې نن درویشتم د اپریل ده د جمعې ورځ ده او نن د کتاب نړیواله ورځ ده کېدای شي ډېرې ملګرو ته به معلومات وي یا به نه وي نو موږ هم غوښتل چې یوه ویډیو درته جوړه کړو د کتاب اړونده هغه دغه ده چې هر هغه کتاب پلورنځی چې په آنلاین ډول خو نه دی بلکې هر چاته کولی شي چې کتاب تر کوره ورسوي صرف په صرف تاسو مثال په ډول سره زنګ ورته کوئ د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې ستاسو کور ته ستاسو د خوښې مطابق کتاب چې د هغه در ورسوي نو همغه کتاب درته ښایو همدغه کتاب پلورنځی چې ده کېدای شي ټولو ته به معلومات وي دا په کابل کې د اکسوس بوک سټور په نوم سره همدغه کتاب پلورنځی ده ډیر مشهور دی په ټول افغانستان کې تاسو کولی شئ دلته چې دي معلومات چې دي اکسوس چې ده سرچ کوئ په خپله فیسبوک پاڼه کې او دلته چې دي دلته یې پته هم شته د بوري پارک جنوبي دروازې ته مخامخ ده همدارنګه رنګ ټلیفون شمیرې چې دي هغه هم لیکل شوي دي نو داس تاسو کولی شئ دلته چې دي دلته د کتابونه چې دي کتابونه هم وګورئ ګوره همدغه کتاب یو سلو اتیا افغانۍ چې دي هغه قیمت لري همدغه قسم هیپی ورلد بوک ډے د کتاب نړیواله ورځ چې ده هغه هم مبارک شه همدارنګه قسم مختلف قسمه کتابونه دي چې دلته تاسو چې دي هغه کتلی شئ نو دغه چې دي دا هر هغه کې مشهوره کتابخانه ده چې تاسو چې دي کتابونه ته پلورلی شئ خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښ شوې وي تر بیا پورې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې پورې د خدای په امان.